دا سلیکټډ حکومت کله به هم د عوام خدمت نه وکړي. دا سلیکټډ حکومت دا به خالي د سلیکټر خدمت او حکم مني. نن سے دا عوام راوتلی دا په پاکستان کې دا د دغه سلیکټر اور د سلیکټډ حکومت خلاف راوتلی دا او کما بربادی سے دا سلیکٹڈ حکومت پہ دا پاکستان کے کڑی دا دا تباہی پہ دو اویا کالا کے نہ دا سوئی لمہنگائی ہونے سے لبیروزگاری ہونے سے لمعیشت تباہی ہونے سے ہر شکل دوئی اہم کردار دا ولی سے دموج دی پارٹین قائدین ہم موجود دی. زخفل تقریر مختصر کوما اور نور مجلس با زوز فلال دعوت ورکوما. جمال شاہ کاکڑ صاحب کم سے دموج صوبائی نائب صدر دا جمال شاہ کاکڑ صاحب